لس کاله د چا عمرې، د چا شل کاله، د چا دیرش کاله، د چا پنځوس. هر یو د ځان سره سوچ وکړو، آیا په دې شل کاله کې، لس کاله کې، پنځوس کاله کې مونږ هر ورځ سلسلې سلسل ځله توبې سلی الله ته؟ نو که چېرته سلی خو صحیح ده، او که نه سلی نو په خپل ځان دې افسوس وکړي، او آینده دې هغه د دې کار هغه پابندي وکړي. همدغه رنګ کې په دې شپیتو کالو کې، لسو کالو کې، شلو کالو کې څو کاله مونږ سل ځلې توبې ایستلی ده، یا څو ورځې مې ایستلی ده، زه لنډه وی کړو، څو ورځې په دې شپیتو کالو کې، پنځوس کالو کې مونږ سل ځلې توبې ایستلی ده. عزتمندو، مونږ ډېر هغه قصور کوو په دې باب کې، او حال دا ده چې توبه دا واجبه ده مسلمان دپاره، چې دا به توبه الله ته وباسي، الله ته راضي شي، همدغه رنګ یې محبت ورسره وکړي، ګناهونه اوله معاف کوي په دې سره، او همدغه رنګ یې راضي کیږم په دې سره. په دې وجه باندې مونږ لره پکار دي چې توبه مونږ هر وخت وباسو، د سل ځلې نه زیات مونږ توبه وباسو. استغفر الله سړی ویلی شي، همدغه رنګ یې رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم، داسې نور الفاظ دا په دې باندې هغه سړی توبه وباسي. لیکن مهمه خبره دا ده عزتمندو، سړی دې دا نه وایي چې زه کله اوس ځواني ده زما چې سپین ږیره شوم بیا به وباسم، نه، داسې نه ده عزتمندو. مرګ به خاص کر زمونږ په دې عصر کې دا ځوانان روان دي، سپین ږیري هغه ډېر کم هغه مونږ اعلان اورو، نور شي اکثر هغه ځوانان روان دي، مرګ هغه مونږ ته ناسافه را روان دي. بیا به ارمانونه هلته کوو، او دا میدان به زمونږ نه پاتې شوی. دغه د الله د محبت، د الله رضا، خپله کامیابي، دا ټول فرصت به زمونږ نه وتلی. نو الله دې وکړي چې مونږ ته د توبو هغه توفیق راکړي، او زمونږ ګناهونه په هغې سره معاف کړي. هذا وبالله تعالی التوفیق، والله اعلم.